نصر الله توخيما د زابل ولايت يم دولسم پوری می درس ویل چې کم مشکلاتونو د مخ نه سی می خپل تحصیلات نه دای ما ادامه ور کړی خو پاینده کې ان شاء الله ورس کې دوه ټایم تمرین کوم یعنی ډیر مشکلات سره هم مخ یم خو بیا هم زه خپل ورزش ته ادامه ورکوم نو نور کوم خاص مصروفیت ژوند کې نه لرم فقط همدغه ورزش دی او زه هم بس دغه ورونه مې د خیر وسي هغوی مې حمایه کوي خو تر خپل حد و وس توانه پورې هغوی یو تجارت کوي د هغوی سره به زه دوکان ته تلم مخکې دې نه زه مې شروع کړم نو زه ما سیمې مې شروع کړل لږ زره مصروفیتونه مې ډېر سول تمرین کې روزتي به ګای نا وخته ګای وخته به ورته تلم زتي د مغه دوکان نه وشړلم زه لاړ سه ورور ته څه کوي یو تریخه قصه درته وکړم چې یو ورځ تمرین ته تللي ولو زه ما کور چلستون کې ده او زه په افشارو کې تمرین کوم یعنی د چلستون نه تر هغه ځایه زه درې موټرو کې ځم تر هغه ځایه پورې او بیرته درې موټرو کې راځم نو دا خوا نه بیا زه د خپل استاد سره په موټر کې راځم نو یو ورځ ما سره یو روپۍ نه وه هماغه دېرش روپۍ راسره ولې زه درې موټرو کې لاړم تر افشارو پورې او بیا دا خوا نه چې رالم تر کرتي سخي پورې مو استاد راورسولم نو ذاتي ما ته وویل ما سره زه ډوډۍ ما سره وخوره نام ول خیر اوسې زم کور ته نو هېڅ مې دا خوله جوړ را نه کوي ورته څه زه ورته وایم ما سره پیسې نشته ما ته کراره نو ذاتي زه موټر نه پیاده سولم همدغه چرت کې یم یا خدای پاکه زه تر چلستونو پورې وسه رقم ورسېږو څه رقم بر هغه یم خو دغه چرتو کې روان ولم خو چلستون ځکه ډېر لرې و ذاتي لاړم ما د یو ملګري دکان په د افغانانو کې دی زه تر هغه ځایه پورې پیاده لاړم په ډېر یعنی ډېر مې چرت هم خراب و وضعیت مې خراب و ځان ته مې کتل دې ورزش ته مې کتل ځکه دا افغانستان ده په افغانستان کې هېڅ ورزشکار قدر نه لري نو ذاتي یعنی دومره لاسته راوړنو پر سر باندې بیا هم زه ګورم په پیاده روان تر هغه ځایه پورې ولاړم د افغانانو کې مې ملګري دکان ته سې لاړلم هلته ډېر راته جالب هم ده اوس یعنی ځان سره م هغه هلته سې لاړم چې ملګری مې دکان کې نشته او خدای اوس چه وکړم بیخي مې هغه شریک ته وایم ورته وایم دی چیرته دی هغه ملګري نوم مې امان دی ورته وایم امان چیرته دی وایي هغه تللی دی مال پسې خو ذاتي زه راغلم د پوسلم هغه د منډۍ نه مال راوړي دغه پل باغ عمومي د لارې نه دغسې روانو مال دی اتمان ما مخې ته راځي که نو هغه مارکیټو کې به چیرته پیدا کړم خدای مې راباندې نور خو شی نه کېږي نو څه وکړم که نو داسې په پیاده لاړ شم خو خدای روانو یم روان یم چې د دغه پل باغ عمومي دغه پل په سر باندې دی راسره مخ شو مخ شو وال خص چې په مخ راغللې اوسې راکړه پیسې راکړه چې پیسې نه څه کور ته ځم ذاتي هغه بېچاره م جګرخونه غوندې څه وایي وایي خیر دا شپې ورځې م تېرېدونکي دي او الحمدلله تېرې م سولې خو اوس هم ډېر مشکلاتونه دي نو ذاتي بیا دا نه مې پیسې واخیستې لاړم کور ته ډېر علاقه مې پیدا شول د دې ام ام اې رشتې سره نو بیا راغلم دلته د د استلفسي سازمان سره وغږېدم هغوی راته وویل چې داسې یو برنامه موږ لرو چې اول امتحان د ورزشکارونه اخلو او بیا لار پیدا کوي تورنمنټو ته فایټو ته بیا بعد له هغه نه بیا راځي روی ثانې پروفیشنل فایټونو ته نو ما همدا تصمیم ونیوی چې زه به اتمن دلته راځم او اشتراک مې وکړئ امتحان مې ورکړئ امتحان کې کامیابه شوم بیا دوه ټک فایټونه مې وکړه هغوی کې هم کامیاب شولم عارفانو ته مې ماتې ورکړه بیا ټورنمنټ مې وګټه په اول سولم ټورنمنټ کې بیا پروفیشنل فایټو ته مې لار پیدا کړه چې پروفیشنل فایټ کې مې د ایراني سیال سره جوړه سولم چې اول راوند کې ټرنګل کې مې سبمیشن کې مې هغه ته ماتې ورکړه
او ام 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 دا اول زل د پاره د استاد سمی الله رحیمی سره شروع کړه. دلته د دارلمان سره یو کلب ول ز د کلب ته لاړم چې زه ام ام وکم او دلته سی لاړم ز د استاد سمی الله رحیمی سره معرفي سولم او تمرینونه کوي. د استاد سمی الله رحیمی په ما باندې پیدای زه یو ښه تکړه پهلوان یم خو دومره حساب یې نه راباندې کوی ځکه نه پوهېدی زه نه وم لیدلی دومره زما پهلواني نه وه لیدلې شروع کوي په دغه ورځ باندې خدای سي پهلواني ورځ برابر سي دوی ویل سي نن پهلواني کوو نو زه تی پهلواني سي مې شروع کړل د دې یو سر نه مې ټول وضعیت ورته خراب کړی بیا مې استاد سمی ما هغه واخیسته نمبر واخیسته وایي زه غواړم چې ته راسې مونږ یو ټیم لرو هغه ټیم کې تم تمرین وکړې بیا ذاتي ما ته زنګ وکړی په بله ورځ باندې چې راځه بوري زما هلته بیا هلته سي لاړو د استاد ایراج احمدزي سره زه معرفي کړلم. استاد ایراج احمدزي د امریکا کې ژوند کوي د افغانستان دی خو امریکا کې ټول عمر تیر شوی هلته ژوند کوي بیا درې څلور پنځه میاشتې دپاره چې افغانستان ته راځي بیا هلکانو ته تمرین ورکوي د ولفاک ټیم د ولفاک په نامه ټیم جوړ کړی دی هلکانو ته تمرین ورکوي نو مونږ لاړو هغه کور ته بیا استاد سمی ما د بیا استاد ایراج احمدزي سره مې تمرینونه شروع کړل چې هغه یعنی ډېر یو ښه تکړه بوکسر تیر شوی دی د امریکا په سطحه باندې فایټونه کړي د امریکا په کیکوشن کراته کې د دنیا قهرمان شوی دی د امریکا د تاریخ نه فایټونه کړي دي هلته خو استاد چې زه ولیدلم ما سره یو څوک کار کوي ما استعداد یې ولیدل زه ډېر تشویق کړلم او تر اوسه پورې زه ورسره تمرین کوم زه داسې څوک یم چې انشاءالله زه رسولی شم ځان او دا کوم خلک چې زما زحمتونه ویني زه سهار ماښام غرمه ته ورځ کې داسې وختونه راشي هفتې کې شپږ ورځې خو زمونږ تمرین زما تمرین بې قضایي نه لري او داسې وخت راځي چې دوه ټایمه پوهېږي خو داسې وخت راځي چې درې ټایمه چې کور کې ناست یم جیکسون شیک یې دی کار ناست جیکس دومره غټ ارمان دی د دې په کار او په څه کارونه کې خو نه رسېږي نو زه تی درېیم ټایم هم زه تمرین وکړم د شابو نبار کمرمند دی د میډل ویټ څلور اتیا کیلوګرام او غټ هدف مې دا دی چې انشاءالله زه به یو اف سي ته ځان رسوم او دا وعده یې تاسو سره د خیره سره دا به زه تاسو ته ثابتوم انشاءالله په ډېر غټ عزم سره راغلی یم کلک عزم سره راغلی یم او انشاءالله ځان رسوم ځکه دلته هم چې زه اوس رارسېدلی یم ټولو به مثلا بعضې خلک به ویل ته نه سي کولی ته دې ځای کې ته فایټ نه سي کولی دا تا کار نه ده یعنی دا ما هغوی ته ثابته کړه چې کس نه یم چې یو خبر وکم او بیا پاتې کوم خبر وکم په زور د خدای انشاءالله چې زه ځان ورته رسوم هغه هدف ته او هدف مې دغه دی چې زه به یو ورځ د اسرائیل ادیسانیا سره به مې ما فایټ یو تاسې به لیدونکي یاست انشاءالله او زه به کمربند هم خو